دا د خیوي ولسوالۍ اړوند ساحه ده، دې ته د پایګانو ساحه هم وایي او دغه خوړ چې تاسې ګورئ دا د دریدون نه راغلی دی. منډې والي ولسونو سره هم پخلي والي دي چې د چا اوبه په کار دي هغې سره هم پخلي والي دي چې دا واله دونه جګه جوړوئ نو دلته موږ له کوئ پې دغه واله چې جوړه شوه نو دغه دی موږ در په دري کورونه هم د سیلاب نه 2 متره لاندې. دا له واله جوړه کړه دا ځینې ډب کو واله سړک هم خراب کړو نو دا منطقه ټوله دی. لویه ستونزه دا ده چې دې کې اوس جمع ده شګه 1.5 متر 2 متره دا ډاکون شوې د شګې نه چې دا شګه ترې لرې شي ښکته دا اوبه لاړې شي نو دا ستونزه به د اوبو تر زیاتوالي پورې کوي چې کله اوبه کمېدلې موټرې پې تلې راتلې شي. داسې وخت هم راغلی چې دلته امبولانس کې موږ تابوت هم لیدلی مړی یعنې شاته نور هغه هم ورسره وو خپل خپلوان دلته ولاړو په هغه ورځو کې اوبه ډېرې زیاتې وي یعنې ماسپښین نه دی خوا مازدیګره پورې هغه مړی یعنې دلته انتظار. اختر ته ډېرې کمې ورځې پاتې که غواړئ چې له هیواده بهر خپلو دوستانو ملګرو ته او یا هم خپلوانو ته د اختر تحفې واستوئ او یا هم جامې واستوئ نو تر ټولو ښه ادرس یې ایکسپو یو پي ایس دی. تاسې پر موږ باور وکړئ موږ به ستاسې اموال د نړۍ هر ګوټ ته پر ټاکلي وخت ورسوو. په ایکسپو یو پي ایس کې زه محراب ګل مخلص تاسې په خدمت کې. سلامونه ستړي مو شئ وخت مو په خیر درنو ملګرو کوم ځای کې چې زه ولاړ یم دا د خیوي ولسوالۍ اړوند ساحه ده دې ته د پایګانو ساحه هم وایي او دغه خوړ چې تاسې ګورئ دا د دریدون نه راغلی دی. کله چې دریدون کې باران وشي الهي رحمت وشي خو دغه لاره بیا بند دی. دا هغه لاره ده چې بیا 2-3 ولایتونو ترمنځ یو خنډ جوړ شوی نورستان کونړ ننګرهار 3 ولایتونه په دغه سړک باندې تګ و راتګ کوي خو کله چې باران وشي دا په ټپه باندې تړل شوي وجه څه ده چې دلته هغه سهولت چې باید وی نه دی شوی او دم غړي چې کم دولتي چارواکي ما ګوري او یا هم دغه داغو مربوط کیږي دغه کار لطفا دغه ته یو ځل نظر راواچوي. زمونږ خویندې زمونږ ورونه زمونږ هغه مریضان چې په دغه لاره باندې سفر کوي یا جلال آباد ته ځي یا کونړ ته ځي یا نورستان ته ځي په دغه ځای کې بند پاتې کیږي په شپو بیا دغه لاره تړل شوي. اوس خو لا باران نه دی شوی فقط یو څو څاڅکي او تاسو ته به دغه حالات معلومیږي خو بیا هم دغه لاره دغه څه شوې ده ډېر په سخته باندې موټر ور اوړي. نو هیله مې ده چې هغه دولتي چارواکي یا هغه مسؤلین چې په دغه برخه کې کار کوي دغه ځای ته جدي پاملرنه وکړي او د ولسونو دغه ستونزه چې ده دوی ورسره اوس لاس او ګریوان دي دغه ته لومړیتوب ورکړي. بیا هم ستړي مو شئ په خیر راغلی. د دغه ځي د ستونزې په اړوند دغه مشر سره خبرې اترې کوم خو یو خبره چې مخکې کول غواړم دومره وړه ستونزه ده که چېرته یو لس ځوانان په کار بوخت شي دغه ستونزه په یو هفته کې هوارېږي خو تر دې دمه پورې 3 ولایتونه لاس او ګریوان دي د دغه ستونزې سره او مشکلاتو سره مخ دي. خو داسې څوک پیدا نه شي دغه مشکلاتو نه دغه ولس وباسي. تاسې به لیدلي چې کله باران وشي په غرونو باندې باران وشي پاس درو کې باران وشي او به په دغه لار راځي او چې په دغه لار راځي بیا دغه لارې ټولې تړل شوي څه زموږ میلمانه څه زموږ هیوادوال هغه غاړه پاتې او څه هیوادوال مو دې غاړه پاتې. په دغه هیوادوالو کې مریضان وي کوچنیان وي زنانه وي سپینګیري وي زموږ ځوانان وي ضروري کار والی او د کاکا خبره مړي هم پکې وي
نو دغه ستونزې موږ لیدلې دغه کاکا عیني شاهد دی همدې سره دوه درې خبرې کوم سلام سلام خیر راغلی وعلیکم سلام بخیر اوسئ. خوشحاله اوسئ. حاجي صاحب نوم مبارک دی نوم مې عبدالله خان دی. عبدالله خان د کوم ځای د دې ځای اوسېدونکی یم. د دې ځای اوسېدونکی کور دی چېرته دی کور مې همدغلته دی. دغه کور دی هو د دې نه مخکې ښه دې نه مخکې دی او دغه اوبه د کوم ځای نه راځي او څومره مشکلات د جوړ کړي کونډ او د دې غرونو نه چې بارانونه وشي او دا سیلاب راشي اوس خو لا خدای خیر کړی دی اول ځلې په دې ټولو کورونو وخته ښه او دا کوم منظوري چې د دې دیوال شوی ده دا هغلته مخکې هغه دغه خو تاسو سره ده که نه خو دغه درې ولایته ټول په تکلیف کې دي د دې ځای نه د دې وجه نه دې مړي هم ورسره وي مریضان هم ورسره وي سیاست هم ورسره وي او دې دلته او خوند دا پاتې بیچارهګان پاتې نو بیا موږ مجبوره شو چې سړک ته راوخېږو کوم یو په تکلیف کې نو هغه ځان سره کوز کړو که شپه یو که ورځې نو د هغې څه تکلیف د لاسه چې څه کېږي هغه ورسره وکړو هغه ورسره کوئ کله داسې راغلي چې دلته مریضان یو دلته راشي او هغوی جلال آباد ته غواړي یا کونړ ته غواړي هغوی ونه شي کړی چې واوړي بېرته همدلته تاسو سره پاتې شي دلته ورته داسې پناه ورکوي 2 ورځې هم پاتې شوي دلته هو دلته هغه هلته بند دی دلته بند دی ښه 2 ورځې 3 ورځې دلته پاتې هو که نه دا خو دلته پراته وي او بیچارهګان تکلیف کې مړی ژوندی هر څه چې خو دغسې د دغه خبره اوس د خدای پاک دا زمونږ هر ستاسو د برکته واغېستلی شي چې دغه بړوک لرې کړي او موږ ته دا مسله حل شي دا بلوک څه ته لاندې دی دغلته لاندې دی دا لاندې دی هلته به مرزو د خیر هغه ځای به موږ ګورو خو تا راته چې کله تاسې خپل مشران راټول کړي دي ورغلي یاستئ ولسوالۍ ته فیضامي ریاست ته یا بل ځای ته چې دغه مشکل لرو راشئ نه یوازې زموږ مشکل دی بلکې 3 ولایتونو دا مشکلات حل کوي هو عریضې هم کړي دي منډې والي ولسونو سره هم پخلې والي دي چې د چا اوبه په کار دي هغې سره هم پخلې والي دي چې دا واله دونه جګه جوړوئ نو دلته موږ له کوئ پې دغه واله چې جوړه شوه نو دغه دی موږ در په دري کورونه هم د سیلاب نه 2 متره لاندې دي خو چې نن سیلاب راغی ټول غرق دی ابل ځل سیلاب راغلی سیده ختلی دا کورونه ټول سوري دي حل لاره څه ده حاجي صاحب د دې حل لاره دا ده چې دغه شی لري نشي دغه وړوک نه دی چې هغه زوړ دغه تازه نشي په دې کار نه کېږي بالکل درنو ملګرو ته لږ خواږه ځوانه همدا اوس وګورئ امبولانس راځي وګورئ ورته ښه دغه زموږ اوسنۍ ستونزې دي دا کې به مریض وي سره له دې چې اوس خو دغه لاره خلاصه ده شکر دی هغه موټر پرې واوښته دې کې به مریض وي عاجل مریض به وي څوک به پکې زخمي پروت وي یا به زموږ خویندې وي پکې یا به بل څوک وي خو که چېرته دغه لاره بنده وي یو څه لږ شان دی اوبه راغلی وي کېدای شي دا لاره په ټپه بنده وي او دغه مریض چې دلته راورسېږي طبیعي خبره چې دلته به پاتې کېږي او د مشکلاتو سره به مخ وي سره له دې چې دومره غټ کار دی هم نه وړوکی کار دی کولی شي چې ډېر په اسانه باندې حل شي زمونږ د مخې خبره چې دا واله نه وه هم موږ دلته وو که اوس دا واله دا تېره شوه نو هم موږ دلته یو دلته به موږ میان نیول سپینې اوبه به روانې وي خوشحاله به و چې زه سیلاب راغی میان به بر نه راتل دلته به صاف ښکاره کېدي چې میا به لاړو منډې به م کړې اوبه م اورې نو دغه بړوق چې وتړل شو د دې نه اوس موږ په مصیبت اخته یو ټول دا 3 ولایته په تکلیف دي ټوله او ته غواړې چې دغه بلوک دې لرې دا دې لرې شي په هغه لاندې تل دې 2-3 تیر کې خو چې په هغه تلي په هغه لاندې تېر کړي هو ډېره زیاته مننه کور دې ودان خوشحاله اوسئ باعزته اوسئ چې خبرې اترې در سره وکړلې دغه ستاسې ستونزې او مشکلات به انشاءالله چې زموږ اسلامي امارت مسؤلین درک کوي اوري به او دلته به راځي او هغه مشکلات چې دي هغونه به لیدنه کوي او مشکلات به د مشرانو نه د امارت د مشرانو نه زما هم دا خواهش دی چې د الله د رضا دپاره ډېر لوی تکلیف دی دا ګوره ډېره سخته خبره ده چې تا سره مړی یا مریضي او ته تللی نه شي او دا 3 ولایت دي 2 کور هم نه دي 10 کور هم نه دي 20 کور هم نه دي 3 ولایت ټول په تکلیف دي ټول په تکلیف ډېره زیاته مننه کور دې ودان خوشحاله اوسئ الله دې باعزته لره درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشئ په خیر راغلی د ستونزې د اورېدو په خاطر باندې له مشرانو سره خو وغږېدلو دغه 2 ځوانان هم راسره ولاړ دي دوی سره هم خبرې اترې کول غواړم هغه څه چې دوی په سترګو لیدلي دي هغه به راته وایي سلام ستړي مشئ په خیر راغلی خیر اوسه استاد خپله ښې قراري ده ډېره مننه نوم مبارک دی نوم مې احمد ده او د دې ځای اوسېدونکی و ښه ډېره مننه ستا نوم خیوات حضرت ډېره مننه نوم دې رانه هېر شو احمد احمد ښایسته نوم دی که نه
ښه د کوم ځای اوسېدونکی ولا استاد موږ هم د دې ساحې پورې تړاو لرو همدې رحمت آغا کې اوسېږو خیوه رحمت آباد رحمت کې آباد کې. دغه پورې کلی دی پورې کلی. تا به دا صحنه ډېر ښه لیدلي کله چې پاس باران کېږي دغه صحنې به لیدلي دلته هغه بن زموږ هېوادوال به لیدلي چې خویندې زموږ یې ورونه زموږ یې مریضان یې ان پکې مړي پراته وي دغه لاره بندې تړل شوي هغه صحنې راته ووایه څنګه حالات والا استاد یو څو ورځې مخکې هم ډېر بارانونه وشل والا بیا ډېر سیلاب راغلی او ډېرې اوبه ډېرې زیاتې وي مشکلات ډېر زیات وو زنانه مو لاړو سپین ږیري مو لاړو بس دا سامانونه به یې کله ټکټر کې تېرول بند به شل زنانه به بند وو مشکلات ډېر زیات وو نو ټولو مسؤلینو د امارت مشرانو څخه زموږ دا هیله ده چې دغه ځای ته متوجه شي او د دغې مشکلاتو یو حل لاره د ولس ته برابره کړي. ستا په نظر حل لاره به څه وي ستا نظر څه دی حل لاره یې دا ده چې دومره مشکل کار نه دی مشرانو څخه زموږ دا خیله ده چې دغه دومره کار نه دی ځکه چې دا ډېر مشکلات هېوادوالو ته دلته پیدا شوي دي ځکه مریضان راځي دلته ولاړي نور مشرانی زنانې دلته تیریږي مشکلات ډېر زیات دي ډېره مننه دغه چې د ژوند یو خاطره در راته ویلی شي چې دغلته اوبه راغلي وي هلته تاسو لیدلي چې هلته د کور مخ ته وي یو بوډا غوندې سړی و په شا یې دغه کو او تېر شو مالګاجي صاحب ودرېږه چې زه در نه ویسمه او بوی خپې والي و غځېدلی ورته داسې وړه دې وغورځېدو اوبو کې او بیا موږ لاړو موږ او دا هملته ناستو ساحې ځای کې او بیا مغه هغه ته جیک کو ایستم لاس نه ونیو دې غړمبې ته واړوي یعنې مشکلات ډېر زیات دي ووایه یعنې تاسې دا صحنه به هم لیدلي چې دلته موټرې بند پاتې هغه به تاسې مریضان هم لیدلي چې کونړ ته وړیا د کونړ نه راځي ننګرهار ته مریضان دلته بند پاتې دا صحنه تا لیدلې ده خپل والا داسې وخت هم راغلی چې دلته امبولانس کې موږ تابوت هم لیدلی مړی یعنې شاته نور هغه هم ورسره وو خپل خپلوان دلته ولاړو په هغه ورځو کې اوبه ډېرې زیاتې وي یعنې این ماسپښین نه دی خو مازدیګره پورې هغه مړی یعنې دلته انتظار نو ډېر مشکلات دي دغه ځای کې دا اوس هم ګورې دغه موټر اوس هم بند ده نو دومره کار نه ده خدای دې وکړي چې اسلامي امارت مشران دغه ځای ته توجه ورکړي دغه ځای ته چې دغه مشکلات د ولس حل شي ډېره مننه کور دې ودان احمد خوشحاله اوسئ الله دې سلامت لره حضرت تاسو نه ډېره مننه خدای مو آباد او سلامت لره دوه ځوانانو ډېرې ښایسته خبرې وکړلې د دې وینا هم همدا ده چې دا دومره غټ کار نه دی که چېرته زموږ د اسلامي امارت مشران دې ته متوجه شي نو انشاءالله تبارک چې په ډېر لنډ وخت کې به دا جوړ شي ډېره زیاته مننه چې راسره یاستئ او دغه برنامه ګورئ او مخکې ورځو له نورو سره هم خبرې اترې کوو سلامونه بیا هم ستړي مو شئ وخت مو په خیر درنو ملګرو هغه اوبه چې په دغه سړک باندې راتلل بنیاد یې موږ ولټوو چې بنیاد یې چېرته دی دا اوبه ځي چېرته مشکل کوم ځای نه جوړ دی په همدغه خاطر دغه ځای ته موږ راغلو او دغه مشرانو په وینا باندې هغه بلوک به تاسو ته ښکاري هغه بلوک دی او هغه داسې وله وه دا اوبه به ډایرکټ راتللې دا لاره وه مکمل اوس دغلته بیخي داسې آبشار غوندې جوړ شوی دی چې بیخي ډېر غټ مشکل یې ورته ایجاد کړی دی د دوی وینا به واورو چې دوی ویل څه غواړي او د دې حل لاره څه دا مشکلات یې څنګه حلېدی شي دغه مشر سره غږیږو سلام سلام بخیر راغلی سلام شه اچم نوم مبارک دی نوم حبیب جان دی حبیب جان د کوم ځای د خیوي خیول ولسوالۍ دا کوم ځای دی دا باچی قلعه ده خو یم زه د باچي خیوي قلعه ده؟ ښه دا مې کور دی دا مخه دا د کور دی ښه او دلته تاسو به لیدلي دغه پاس هغه اوبه چې راځي دغه لاره د درې ولایتونو ترمنځ یې تړلې بیخي ډېری وخت به داسې هم راغلي چې تاسو کره به میلمانه راځي هغه ځای کې به بند پاتې تا ته به راځي چې موږ نن دلته پناه راکړه یا نن شپه راکړه راځي ډېر شیانو سره به تاسو مخ شوي یاستئ بنیاد یې پوهېږئ دا مشکلات د کوم ځای نه ایجاد شوي دي او حل لارې څه ده بنیاد خو داسې و چې مخکې لاندې واله وه که نه دا منطقه ټوله صفا وه که ګاډی هم تېرېدو شګې به نه وي سړک کې پوخ سړک و ډایرکټ به تېرېدلې اوس چې دا بلوک جوړ شو دا له والی جوړه کړه دا ځایونه ډب کړو والی هم سړک هم خراب کړو نو دا منطقه ټوله دا چا جوړ کړو دا هغه تېر نظام کې جوړ شو جمهوریت کې جوړ شو جمهوریت کې جوړ شو نو هغه وخت چې جوړېدو دغه مشرانو دا فکر نه وکړی که دا چې دا جوړ کړو مشکلات دې سړي ډېر وینا وکړې خو دې خلکو ونه منله چې موږ سره منظوري د دې دی شوې ده مقصد داسې دغه شوی نو مشکلات بیا څنګه حلېږي مشکلات دا ده چې دا لاندې بلوک چې جوړ شي که نه نو دا منطقې به ټوله دا زراعت مکه ده دا ټوله وړي چې سیلاب راشي په دې خېږي کجوارې او کارسۍ دا ټوله تباه کوي پاس او که بلوک جوړ شي بیا دا حلېږي مشکل او دا حلېږي دا ځمکې به تا چې کله خپلو کې د مشران راجمع شوي ناست دی ولسوالۍ ته رسېدلي شوي ناست چې دغه ځای کې موږ مشکل لرو راشي راته حل یې کوي
ولې نه دا خلک سپین ږیري تللي وو خو دا شی نه منه هغه انجینرانو دا دغه کړی و بس نه ولې اسلامي امارت خو در سره دا مني چې کوم ځای کې ستونزې مشکلات وي هغوی ورته عاجله رسیدګي کوي هغه ستونزې مشکلات چې یو ځل دوه ځل راغلي وای دیوال کوو خو دا دیوال بې فضوله دی کوم ځای کې دیوال کوو دا دیوال به اوچت کو دا چې څونه دیوال اوچتې دا ځای نور هم جګېږي همدغسې جګېږي چې سبا جګ شو دا ټوله منطقه د اوبو لاندې شو دا یو سیلاب راوړی دی دا دونه جوړ چې دونه جوړ دا سړی پکې نه ښکاره کوي دا یو سیلاب دونه بیرته ډک کړی دی چې دا شی نه وي دا به هېڅ هم نه ټول به صفا پروت نه به اوبو څه دغه څه وایي کاکا څه وایي یعنې دا چې جوړ شو دا ځمکې ټولې وړې وي ما خپله دغلته جوار کرلو یقین دی راشي چې کوم ځای پورې قلبه شي هغه هم ورسره وړو جوار هغه ځای کې دا ځمکه ټوله وایي اوس وختي تا یو خبره وکړه چې هغه قلاګانو دویم پخڅې ته هغه ختلي اوبه هغه وګوره ښکاري که نه وګوره دغه ښکاري هغه دوه پخڅې اوبه هلته جګې شوي دا خلک هم په لامبو باندې ایستلي دا بیچارهګان کونړیان دي پکې دا هم په لامبو بیا ویستل خلکان راغله او بس هغه ځای نه یې ویستل دونه اوبه جمع شوي بیا هغه تیر نظام کې بیا د منظوري وکړه بیا ولا نورې کوټې جوړې کړلې او پیسې ورکړې او کوټې جوړې کړې ستا له خبرو دا معلومیږي که چېرته هغه ولا داسې راوستل شي داسې هغه ته ورته بلوک جوړ شي هماسې اوبه ځي په اسانه به دا کار کېږي نه دا اوبه خو داسې نه کېږي نه کان ته جوړېږي هغه سیلاب خو بل رقم سیلاب نه زما هدف دا دی چې اوس ته وینا څه ویل لرې زه دې اوسه پورې پوه کړی نه یم چې دولت تاسو ته څه شي وکړي دا اوبه چېرته صرف دا وي چې دا اوبه خو ځي دا اوبه خو نه ایسارېږي دا خو د باراني اوبه دي دا خو سبا وچېږي صرف چې دا شی وران نه شي که نه دا دغه نه هلېږي ته ستړی مه شې په خیر علي ستا حالات دي ښه ژوند چارې ښې دي نوم مبارک دی نوم مې شغلا دی زما درخواست دا دی چې دا زوړ سیپن چې مخکې جوړ که نه هغه مخکینی مخکینی نو دا سړک چې و دا اوزګار و د دې شګو نه نو دې سره د سړک څه روابط دي دا 4 متره جګ جوړ شو دا دویم سیپن نو 4 متره ډبې واچو دا شګه تر سړکه پورې جمع شوې ده دا دې ډبه اچولې دې 4 متره جګوالی راغلی د هغه بل سیپن نو دا ډبه اچول شوی د سړکه پورې دا ډب تللی دی اوس دا کورونو ته هم اوبه اوړي دې ځمکو ته هم اوړي زراعت ته هم نقصان رسوي او سړک کې چې دی هلته هم تګ راتګ کې نقصان لکه څنګه چې دې مشر ته ما وویلې چې تاسې خپله ولې عرض کېږئ نو ولې تاسې ولسوالۍ ته نه ورځئ قومي مشران سره یو ځای شئ ورشئ عریضه کړې ده یو عریضه مونږ کړې ده ولسوالۍ ته ولسوالۍ نه بیا تلي فیضامي ریاست ته هغوی راغلي و سروې کړې ده ویل مونږ بیا غم کوو خو دوباره بیا مونږ عریضه دویمه نه ده کړې دویم هم نه ده کړې نو بیا ولې تاسې خپله یو ځل پلټنه نه کوئ چې ولې دا کار ونه شو البته د هغو ذهن نه به وتې یا به ورته بجټ نه لري که چېرته تاسې ورته 2-3 ځله ورشئ پکار ده موږ له پکار ده چې ویې کړو بالکل ډیره مننه د دغه لارې په اړه سره لږ وغږېږه دغه لاره عموما کله کله ته وتړل شي او ډېر سختو مشکلاتو سره زموږ عوام لاس و ګریوان وي کله داسې راغلي چې دلته ماشومان پراته یا داسې سپین ږیري پراته مریضان پراته او تاسې ورته راشئ تاسې ورسره همکاري کړې وي کړې م د شپې دلته کړي بعضې چې به دې غاړه پاتې شو دلته به یې شپه کوله چې هغه غاړه به پاتې شو خوارن هلته به یې شپه کوله یعنې دومره وړوکې غونې مشکل دی خو د ولس لپاره یو لویه ستونزه جوړه کړې ده لویه ستونزه دا ده چې دې کې اوس جمع ده شګه 1.5 متر 2 متره دا ډاکون شوی د شګې نه چې دا شګه ترې لرې شي ښکته دا اوبه لاړې شي نو دا ستونزه به د اوبو تر زیاتوالي پورې کوي چې کله اوبه کمېدلې موټرې پتلې راتلی شي لکه هغه بل سیپن چې څنګه دی هغې شکل باندې بادام بیایي دا مخ پخوا داسې وو خو چې دا دویم دا چې جوړېده تاسو ورته دا فکر نه و کړی دلته خلکو چغې ووهلې خو د چا رس هغه وخت کې چا اورېدلی نه دی او هغه وخت کې مونږ په دې نسبت دې وخت کې موجود نه وو مونږ پاکستان کې تاسو پاکستان کې وئ اوس وطن ته راغلي یاست ډېره مننه کور دې ودان الله دې سلامت لره ژوندی اوسي الله دې ښه لره ډېره زیاته مننه درنو ملګرو د مشرانو سره زه وغږېدلم دوی د هغه ځای ستونزه دې ځای ته راوړې ده او د دوی خبره هم تر ډېره پورې په خپل ځای سمه ده دوی وایي چې که چېرته دا سیپن په خپل معیار سره جوړ شوی وی یعنې لږ راښکته وی 4 متره پورته شوی نه وی نو نن به دا مشکل نه وی دا ځایونه یو وخت کې ډېر ژور و کله چې هغه ځایونه سیلاب راغی درېنونه دغه شګې دا تیږې دغه کمرې ځان سره راوړي دا ځای ډک کړو دا ځای چې ډک کړو دا لاندې ځایونه ته نه داسې لاندې پاتې شول چې کله لاندې پاتې شول نو چې په دې باندې اوبه زیاتېږي په دې کورونو وراوړي همدارنګه په
فصلونو باندې اوړي ځکه دا ځای جګ شو او که کله هم دغه مشکل حل شي چې دغه کوم ځای چې جوړ کړی دا ونړول شي یعنی سیده شي او دغه کومه شګه چې پراته ده دا ښکته کېږي خپله ورو دا سیلاب یې ځان سره وړي چې کله ویوړله مکمله دغه لاره بیرته هماغه زوړ حالت ته ځي او هوارېږي دا زما خبره نه ده دا ولس داسې وایي څه چې دوی وایي او موږ تاسو ته رسو او هر هغه څوک چې دولتي چارواکي دي او یا د دغې برخې مسؤلین دي زموږ غږ یې واورېدو نو لطفا د خیوې ولسوالۍ اړوند د پاچاهي قلعه دغې ستونزې ته جدي پاملرنه وکړي او راشي ورته ډیره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ دغه برنامه مو وکتله تاسو ته به معلومه شوي چې دا برنامه صرف د دې لپاره وه چې مسؤلین موږ دې ته متوجه کړو چې دغلته دغه ستونزه ده دومره غټه ستونزه هم نه ده څومره چې مشکلات یې را ایجاد کړي دي که چېرته لس شل ځوانان دلته یو ځای شي او دغه ته جدي کار ووایي نو انشاءالله تبارک چې په یو هفته کې به حلېږي خو مشکلاتو ته وګوره مشکلات یې دومره دي چې زموږ د 3 ولایتونو بسته ولسونه په دغه ځای کې بند پاتې کېږي همدا اوس شاته رکشه وګورئ بنده پاتې زموږ خویندې پکې ناستې دي خو رشکه د اوبو په منځ کې ایساره پاتې ده دا یو وړوکی مثال دی دلته چې کله لا اوبه زیاتې راشي اوس خو اوبه نشته دی اوس خو شکر دی اوبه کمې دي کله چې اوبه راشي دا مکمل تړل شي بیا په ټریکټرونو باندې خلک اوړي راوړي نو بیا مې هم د اسلامي امارت له مشرانو او هغو مسؤلینو څخه ده چې په دغه برخه کې کار کوي که چېرته د دغه ځای نه تاسې لیدنه وکړئ نږدې ورته راشئ نو انشاءالله چې زه باور لرم دا به ډېر په کمو امکاناتو باندې جوړ شي زموږ دغه د 3 ولایتونو ولسونه چې اوس ورسره لاس او ګرېوان دي دا به حل شي راسره پاتې وي دا خپرونه مو وکتله تر بیا ښې چارې د الله په امان